شنو دم چې د خلې چغه معیار تر اسمانه پوری رسی د خلې چغه معیار تر اسمانه پوری رسی چې ستاده یاد لاسونه میګریوانه پوری رسی د خلې چغه معیار تر اسمانه پوری رسی چې ستاده یاد لاسونه میګریوانه پوری رسی د خپل زړګي علاج مینن په داسې طبيب وکړو د خپل زړګي علاج مینن په داسې طبيب وکړو چې پویا په مرزې د لقمانه پوری رسی او چې د سپک سړی د خلې نه مدام شپږ سپوري وځي د سپک سړی د خلې نه مدام شپږ سپوري وځي چې خوېګړي د انسان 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 پوري رسی او مننه د سپک سړی د خلې نه مدام شپږ سپوري وځي چې خوېګړي د انسان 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 پوري رسی او د خلک ورتلارو کې ازغګ دي روان شي ماشومه د خلک ورتلارو کې ازغګ دي روان شي نن هر سړی مرام د ډېر پګران پوري رسی او مننه د خلک ورتلارو کې ازغګ دي روان وي دا خلک ورتلارو کې ازغګ دي روان وي نن هر سړی مرام ته ډیر په ګرانه پوري رسی او که غواړی چې می سرستا په دلی کې خوده شم که غواړی چې می سرستا په دلی کې خوده شم اختیار او وس می دوانه د خپل ځانه پوري رسی او حیران یم تا چې تا ته بل دي دغه سرو جذبو ته حیران یم تا چې تا ته بل دي دغه سرو جذبو ته په خیال کې هر غزل دي د رومانه پوري